زموږ د موبایل نه داسې تصویران او داسې ویډیوګانې چې هغه موږ ډیلیټ کړي وي یا ډیلیټ شوي وي هغه به موږ څنګه ریکور کوو. راځئ موږ سره اوسئ، راځئ چې وګورو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو زه تاسو ته حاضر یم د خپل یوټیوب چینل پښتو ټیکنیکل سکل چینل نه. دلته به تاسو ته موبایل اپلیکیشنز باره کې نوي معلومات، نوي ټپس اینډ ټریکس میلاویږي. زموږ سره اوسئ، چېرته به ځئ نه. زموږ ویډیو خامخا وګورئ او کامنټ باکس کې خپل کامنټ ورکړئ، ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ. کوم ملګرو نه یې سبسکرایب کړی خامخا چینل سبسکرایب کړئ. جی زموږ د نننۍ ورځې ټاپک چې کوم دی هغه په موږ تاسو ته داسې اپلیکیشن ښایو چې په هغې باندې زموږ د موبایل نه کوم تصویران یا کوم ویډیوز یا کوم فایلز یا کوم ډاکومنټس هغه زموږ نه ډیلیټ شي هغه به موږ واپس څنګه ریکور کوو. هغه به موږ خپل ګیلري ته واپس څنګه راولو. لکه زموږ یا څه شی ضرورت شو، تصویران موږ ډیلیټ کړي یا غلطۍ کې ډیلیټ شوي دي یا موږ ډیلیټ کړه، زموږ بیا په کار شو، زموږ ضرورت شو، دا به موږ څنګه ریکور کوو، څنګه به موږ واپس خپل ګیلري ته راولو. د هغې دپاره راځو پلی سټور ته. پلی سټور ته رالو. پلی سټور کې به زه تاسو ته یو اپلیکیشن وښیم. دلته به په سرچ کې موږ ورکړو ډیلیټډ فایل ریکوري، فوټو ریکوري اینډ ویډیو ریکوري. زه به تاسو ویډیو ریکوري باندې کلیک کوم. ټیک شو، ځکه ویډیو ریکوري کې دواړه آپشن شته. زه به ویډیو ریکوري باندې ډیلیټ کوم. ویډیو ریکوري باندې ما کلیک کړ. دلته ډېر شی فایلونه، ډېر شی اپلیکیشن موږ ته ښیي، خو زموږ د کار اپلیکیشن چې کوم دی هغه دا یو دی، ځکه چې دا یو موږ کتلی دی. دا نور هم موږ کتلي دي، خو دا زموږ په معیار باندې پوره نه دي. دا یو ډېر ښکلی، ډېر اسان، ډېر مزیدار کار کوي. نو موږ به دې باندې کلیک کوو. تاسو به دا انسټال کوئ. ما سره الریډي انسټال دی. زه به دا اوپن کړم. ټیک شو، دا اوپن شو. دلته به اوس زموږ مین مینیو چې کومه ده هغه به موږ ته راواوړي. ټیک شو، زموږ مین مینیو دا ده. دلته زموږ سره څلور آپشنز دي: ریکوري، بیک اپ، جنک کلینر اینډ شیر فایلز. زه به ریکوري باندې کلیک کوم. زموږ کار د ریکوري سره دی. زه به ریکوري باندې کلیک کوم. ریکوري باندې ما کلیک کړ. ټیک شو، دلته به اوس موږ ته ویډیوز آپشن راشي. ویډیو، ډیلیټډ ویډیوز، ډیلیټډ ایمیجز، ډیلیټډ آډیوز اینډ ډیلیټډ ډاکومنټس. دې کې موږ که خپل کم یو شی زموږ په کار وي، کم یو موږ نه ډیلیټ شوی هغه موږ ریکور کوو، نو موږ به هغې باندې کلیک کوو. دلته زه په ویډیو کلیک کوم، خو ویډیو ما ته نه کولاوئ. ټیک شو، د دې وجه څه ده؟ دې وجه دا ده چې ما دا دوه پیرې خپل دا کوم سیسټم موبایل چې دی دا ما دوه پیرې سکین کړ، نو په دې کې داسې تازه ویډیو نشته. نو دې دپاره به زه ځم ډیپ سکینینګ ته. دوه پیرې ما دا سکین کړ او دوه پیرې مې واپس ډیلیټ کړ. نو زه به ځم ډیپ سکین ته. ډیپ سکین ته زه لاړم. ډیپ سکین کې ټیک شو، ما ته اوس دا سرچینګ کوي لګیا دی. دلته نه ویډیوګانې رانیسي چې څومره ویډیوز دې کې دغه دي ما ډیلیټ کړي دي، ما سره پرتې دي، او څومره فوټوز دي د سکین کېږي لګیا دي. دا سکینینګ غالبا کمپلیټ شو. دا به اوس موږ ته دلته ټول ریزلټ راکړي. ټیک شو، ریزلټ یې دا موږ ته راکړو. 152 ویډیوز ما ډیلیټ کړي دي او 519 فوټوز ما ډیلیټ کړي دي. دا به زه اوس واپس څنګه ریکور کوم؟ ویډیو ریکور کوم، نو ویډیو دپاره به زه په ویډیو باندې کلیک کوم. ټیک شو، ویډیو باندې مې کلیک کړ. دلته اوس زه کومه ویډیو واپس راغوښتل غواړم چې دا زما ګیلري ته راشي، په هغې باندې به زه کلیک کوم. دلته موږ 3 آپشن راشي: سټور، بیک اپ اینډ ریسټور بیک اپ اینډ کینسل. زه به ریسټور ووایم. ریسټور ما ووایو دا فایل ریسټور سکسسفولي ټو سټوریج ایمولیټډ. دا خپل پاتې ما ته وښوده چې په دغه ځای باندې دا واپس تا ګیلري ته ورسېده، واپس ریسټور شو. ټیک شو، دا بله ویډیو دا زه ریسټور کوم. دغه شان به دې پسې هم زه ریسټور ووایم. ریسټور باندې به کلیک کوم. دا زما ریسټور شوه. بله ویډیو زه ریسټور کوم. دا به زه ریسټور ووایم. دا زما ګیلري ته ډایرکټ واپس دا ویډیوګانې ریسټور شوې. ټیک شو، دغه شان دي که زه ایمیجز یا فوټوز کې ګورم، فوټوز ته به لاړ شم. فوټوز کې زما کوم فوټو زه ریکور کول غواړم چې یار دا زه ریکور کوم واپس، په هغې باندې به زه کلیک کوم. زه به ریسټور ووایم. دا به هلته زما ریسټور ته لاړ شي. کوم فوټو زه نور غواړم چې نور زه پکې څومره ته بس سلیکټ کوه، څومره پکې ته غواړې په هغې باندې کلیک کوه او هغه به ستا دغه ته سټور کېږي، واپس ګیلري ته به ستا سټور کېږي. ته څومره تصویران غواړې په هغې باندې کلیک کوه او ریسټور، دا به ډایرکټ ستا ګیلري ته واپس ریسټور کېږي. ټیک شو، دا وه زموږ د نننۍ ورځې ویډیو. موږ تاسو سره خپل معلومات شیر کړو. که چېرې زموږ ویډیو خوښه شوي وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ، ویډیو شیر کړئ، کمنټ خامخا وکړئ او بیل آیکنو سره خامخا دباو کړئ چې موږ نور نوي ویډیوګانې او نوي معلومات تاسو ته بیا په ټایم باندې میلاویږي. د ویډیو کتلو ډېره مهرباني. یو جهان مننه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.